والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد لشرح بسلسلة دا مبارك درسنه أو غرز أو مقصد دا مسلمان عقيدة بيان أول أو كما عقيدة دا چه آغا پکار دا چه دا مسلمانی أو كما عقيدة دا چه لاغين أو منزان ساتو دا دي دا پار درسنو دا مباركة سلسلة من شروع کرده. الله سبحانه وتعالى لي توفيق راكي چه دا مرگ پوری بار بار دا توحيد وزاحتوكو باغي من دا عملوكو. پاخراني درس کے منگا یو نوے باب شروع کرده چه اغا مؤلف رحم الله خوده و پا دی عنوان بانی چه باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله وچی توحید دیو پی جندو فضیلت دیو پی جندو نبیا بدا غینا با دعوت ورکی دا توحید طرف تا اب وازیہ کی خلکو تا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی چا دین النصیحة دین دا خیرخواہی نم دے خیرخواہی دا مسلمانانو دا مشرانو دا کشرانو نو چی تا عقیده ازدکرن بیا ما تو دانه ایتا دره ولگا و بس خبر ختم شما ازدکرن تا ازدکرن و اسم نور و مسلمانه و تم خیلی چی اللہ ویم دی جهنم نبج کی او جنت تیبوسی دا غیر نبادی بیا باب راوڑه ده باب تفسیر التوحید و شهادت اللہ الہ الا اللہ تا باب ایدی ده پار راوڑه ده وی توحید تفسیر او دا شهادت تفسير چاغ شهادت داري لا إله إلا الله وسكورا يوسو مسالي مولف رحمه الله بيان كلين ووس بتاتا دا طولة مسالة بدي بياني چي توحيد ستوي او دا دي قوائي سمت لب دا لا إله إلا الله دا كمي خبري چي دي خلاف دا روان چي سمر كتاب دا طول بدي كيري چی دا کار دا شرک دے دا بنکے دا بکے دا بنکے دا بنکے دا بکے تفسیر دا تکی دا دی توحید دا دی لا الہ الا اللہ او تفسیر پا ربی کی معنی دا الکشف والایضاح یو خبر اخکار کول یو خبر واضح کول لیکن مجھوئی دا قرآن تفسیر تفسیر مطلب یعنی دا اللہ کلام واضح کول دا اللہ کلام رخکار کول اٹولی معنی بلی کی دن ندی دا توحید مسئلہ خو مخ کی تیرے شوی دا جی توحید ستوئی دا غیسو اقسام دی اٹولا مسئلہ مخ کی تیرے شوی دلتا مراد دا توحید آگر دارے چی دا عقیدہ ساتل چی دا عبادت حق دار یکی وازی اللہ سبحانه وتعالی بیو شہادتی اللہ الہ الا اللہ او دا دی خبری وزاحت دا لا الہ الا اللہ شہادت گوئی ورکولو توئی وازی ہے شہادت گوئی ورکولو توئی ويسو خبر أهمية دي ساتي دا بدي قواهي كلازمي دي دينا بغير قواهي نكي دي خبري چلا إله إلا الله نشتي معبود بحق بادي مغر يوه الله يوه عقيدة ببي ساتي بخبلا يسلوي زي دا لا إله إلا الله قواهي ورقوما منقول أول كار بداكي چلا دي عقيدة بتبخبلا ساتي بس ركي چي آو اللہ دا عبادت حق دار دے دا اللہ نسیوہ نور سوک دا عبادت حق دار نشتی دویم دا بوے صرف پدی کرنے کی اس لئے زمان بزرگ کی دا عقیدہ دا او پخلے نوئی دریم دا با پی جنی چیدی سا مطلب دے یو سلوی دا لا الہ الا اللہ مطلب دے دا اللہ بندگی بکے تا اللہ نرو دا بلچہ بندگی بنا صرف پتہ غیر سے نور تیس پتہ نیشتی دے عبادت نا پیجنی دے دا غیر اللہ بندگی ستو ادا نا پیجنی توحید ستو ادا نا پیجنی اس دے عقیدم ساتی ویم پا جب باندی خو علم و سر نیشتی نسو فائدو اللہ ورکی نو کبنو ورکی ولا فائدہ تا خو اخبال عقیدہ خو با پیجنی کنچی دا عقیدہ ستو ہوئی لازی چیو ام لا الہ الا اللہ دری سمت لب دے محمد رسول اللہ دری سمت لب دے
نو دریمه خبره دا شو چې تاسو سره به دې باره کې سي علمي سلورمه خلق ته به بیانې واضحه کې به پټې به نه سچې کوم عقیده دغه به ښکاره بیانې او زما د عقیده ده نو سلور خبرې شوې دا خبره به په زړه کې ساتي عقیده به دي دویم په ژبه به وې دریم علم به درسره وي سلورم خلقو ته به واضحه کې الا بعض ځایونو کې داسې استثناءات شتي په شریعت کې چې هغه انشاءالله رابشي هغه جدا مسله بعض ځایونو کې سړی لکه اوس د کفارو په ملک کې ونښلي یا د کافرانو په منځ کې او د هغو نه د بچ کېدو دپاره خپله عقیده پټه کړي یا هغو ته څه داسې خبره وښي چې هغه کفریه وي نو قرآن کې الله وایي چې که تاسو باندې زور زبردستي راشي او تاسو هغه خبره وکړي او زړه مطمئن وي په ایمان باندې په زړه کې څه نه وي نو بیا الله تاسو په دین رانیسي نور خپله عقیده به ښکاره کړي نو شهادت د لا اله الا الله په کې د څلور خبرې لازم دي او لا اله الا الله څه ته وایي د دې تفصیل موږ سره مخکې تیر شوی دی چې د لا اله الا الله څه مطلب دی خو دې کې دوه خبرې دي بنیادي لا اله الا الله عبادت نفي کول د غیر الله نه او ثابتول د چا دپاره د الله دپاره د لنډ تعریف دی او دا سوال یاد ساتئ که څوک درنه سوال وکړي چې د کلمې د توحید د لا اله الا الله څو ارکان دي نو هغې دوه ارکان دي څو دوه ارکان دي نفي او اثبات نفي د غیر الله د بندګۍ نه چې غیر الله بندګي نشي کېدی د ختمه او اثبات ته څه شي د الله د بندګۍ مؤلف رحم الله دا باب راوړی دی نو په دې کې تا ته دا خبره واضحه کوي چې توحید حقیقت او د شهادت د لا اله الا الله څه حقیقت ته دی څه مطلب دی نو په دې کې آیتونه راوړي او بیا یو حدیث به کوم راوړی اولنی آیت راوړی دی وقول الله تعالى او ينادى الله اولئك الذين يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله ايهم اقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه وديزك الله سبحانه وتعالى ده خبر بيان كده ده نشنا ايت يا دي ساتي وسوره الاسراء سوره بني اسرائيل كده هو بنزوستو نمبر آيات اللوي أولئك الذين يدعون دا مشركان چه دا اللانا على وجه تچغي وهي دوی چه چه ترا مدد شوي دوی چه لچه دربار و درگاه لزي دوی چه لچه قبر لزي چه دا پار نظراني منختي كي لچه دا پار وسیلی د چانه جوړی کلی دی یا د چانه دعاګانی غواړي یا چاته سجده لګی یا د قبر نه ولت طواف کوي ناشنا خبره ده د لوی دغه خلق خو پخپله په دې کوشش کې دي یبتغون الی ربهم الوسیله ګرځي په دې پسې چې کومه لار به ما الله ته نږدې کړي د دوی چې ورته چغې وهي ځکه چې مشرکانو به چغې وهلې بازو د عیسی علیه السلام بندگی کړی نو عیسی علیه السلام خو پخپله به دې کوشش کوي چې زه چاته نږدې شم الله ته نږدې شم یا لکه زمونږ د وخت صوفیه او بریلیان چغې وهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو پخپله په دې کوشش کوي چې زه الله ته نږدې شم یا بعض علی رضی الله عنه ته چغې وهي یا فاطمه ته چغې وهي یا بل ولی الله ته د الله دوست ته چغې وهي نو الله وایي خو پخپله به دې کوشش کې دي چې الله ته به څنګه نږدې کېږي یبتغون الی ربهم الوسیله وسیله لټی د وسیلې تفصیل لته کوم خو دلته یوه فایده هغه ده په دې کې رد شو په هغه خلکو باندې کوم چې وایي د مکې مشرکانو سره موږ مه یو شان کوی د نن سبا مشرکانو ته چې کله تاسو شرک کوئ او دغه آیتونه ورته بیان کړي وایي د مکې د مشرکانو سره موږ مه یو شان کوئ د مکې مشرکانو د بوتانو بندګي کوله د ګټو د کاڼو د ونو یې کوله موږ خو د بوتانو بندګي نه کوو نو یو جواب د هغې دلی چې الله دلته دا وایي دوی چې چاته چغې وایي هغوی لار لټوي د نږدې کېدو الله ته نو بوت لار لټوي الله ته نږدې کېدو ګټه ونه لار لټوي الله ته نږدې کېدو نه دلته مراد هغه نیکان خلک دي
چې هغه عیسی علیه السلام دی، ملائک دی، پیغمبران دی، اولیاء الله دی. د دینه دا ثابته شوه چې د مکې مشرکانو د الله سره صرف بوتان نه دي شریک کړي، بلکې هغوی نیکان خلک هم شریک کړي دي، لکه څنګه چې زموږ د زمانې مشرکانو نیکان خلک او اولیاء الله یې راوچت کړي، د الله سره شریک کړي. بلغ فائدة لتا يبتغون إلى ربهم الوسيلة لتي وسيلة لا ترفت وسيلة لن معنى دادا أغلار چتا لا تنجديك دا وسيلة دا كلا چتا دا زمكي نخيجي چتا پولي كيري دا پولي وسيلة دا چتا ورسي چرتا تا ورسي چتا دي توي وسيلة دا باز غريبانان دي زمان دي عجم خلق اكثر دي قرآن بدي معنى نبوي دي سمت لبج تو توي دا وسيلي نشتي دا بدعي وسيلي دا غي تفصيل دي تكو دا يور قرآن كرا غلي دي ودوي جي نشتي قرآن كي كم زي كيلي أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة بس نوي نور و تو یا غریب سے ثابت کیا خود تو یہ قرآن نا وسیلہ ٹکے ہو خو قرآن کی وہ تسو ہو وسیلہ ٹکے دوی تا پا اردو کوئی لکیر کا فقیر لکیر کا فقیر دا تور ٹکی بسی گر جی کم جی کہ وہ ٹکے ملاوی بس وہ خریب پورا لیکن وقتہ دا آیت مخکوا و رستوا دا دی عربی لغت کی سمت لر دی دا غیر بعد بخابر رکھو نا نوی قرآن نا خو وسیلہ وسیله ست وی الله ته نږدې کېدو لار موږ چې اوس د ماسخوتن دا مونږ وکړو دم وسیله ده وسیله ده که نه ده الله ته نږدې کېدو لار ده دا درس چې اوس موږ کوو دم وسیله ده نو الله ته نږدې کېدو لار دا لن تعریف د وسیلې شو اوس دلته دا خبره یاده ساتئ یو سړی به ماته دا ووایي چې بس الله ته نږدې کېدو لار ده نو بیا پکې ګوتې مه وه مې پرېږده به دې خپل جیبان دي ځکه چې اسیم انسان به چا ته نږدې کېږي الله ته نږدې کېږي موږ وایو نه الله موږ ته ویلي دي چې تاسو به ځان را نږدې کوئ ما ته خو بیا راته دا هم ویلي چې دا نږدې کېدو دپاره چې کومې لارې دي هغه به دغه پیغمبر نږدې کوئ مونځ الله ته نږدې کېدو لار ده که نه ده که نه ده شپږم مونځ نه کوو نن ولې الله ته نږدې کېدو لار نه دا نه ده خوله پیغمبر دا لار وسیله دا په دو قسمه ده شرعي او غیر شرعي بدعي او د دې تفصیل به په روان درسونو کې ډېر ښه راشي خو دلته صرف مختصر تاسو ته ذکر کوم جایز وسیله بیا په درې قسمه ده کومه چې جایز ده او شرعي ده او شریعت نه ثابته ده هغه په درې قسمه ده چې دا د قرآن او حدیث نه ثابته وسیله ده اللاتا دالا نمونا وصفات وسيلة كول ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها اللاتا دالا نمو وسيلة كول يالا ترحمن ذات موبخ يالا تبخون كي دقونهونوي دالا غصفت وسيلة كوات هذه دالا سما موبخ أخو جايز ديك إش مسألة وإشكال بكي نشتي دوهم قسم خپل نیک اعمال الله ته وسیله کول دم جایز دی سورة العمران کې الله وی مؤمنان دا خبره کې ربنا اننا سمعنا منادي ينادي للايمان ان امنوا بربكم ویلا اواز کوونکی اواز کو چې ایمان راوړی په خپل رب باندې موږ ایمان راوړو نو موږ وبخا ګوره ایمان راوړی وسیله کړه چې دې ایمان دلته سمون څه کا موږ وبخا اگر حدیث مشهور دا دری کسان چی بغار کن خطیو هر یو خپل نیک عمل اللہ تا وسیلہ کو اللہ دا غار دا رویستو او ازادی کرو دری ما جائز وسیلہ یو نیک انسان جوندے اگر تا ویل چی دعاگانی او غوالا زمان دا پارا دا اللہ نا دا جائز دی بای بنیم دی دلائل دی لکه یوسف علیہ السلام رونو نا چکل غلطی وشوا نو بیخ پر پلار تو ہوئی یا ابان استغفر لنا
ذنوبنا پلار زمون ده پاره بخانه وړ د ګناو جایز دی خو دوه خبرې پکې دي دوه یادې ساتئ هغو ته کوله وکئ دا سړی به ژوندی وي او دا سړی به نیکعمل وي سړی چې انسانان وسیله کول خو جایز ده ونه دعاګانې وخته جایز ځکه زه د پلاني قبر له تللی وم دا قبر پرست چې د قبرونو له ځي او دا مشرکان چې د خپلو پیرانو درګونو دربارونو له ځي نو دوی به عقه خبره کوي کومه چې د مکې مشرکانو به کوله ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا موږ د دوی عبادت خو نه کوو خو دوی موږ نږدې کوي الله ته بس موږ د دوی عبادت نه کوو دقه خبره دوی هم کوي نو زه چې دې قبر له لاړم ما ورته وویل پلانیه الله ته ووایه چې دې څه وکړي نو ما خو دا نه دي ویلي چې ته یې وکړه ما مړي ته څه ووي الله ته ووایه نو څنګه ته په ما باندې رد کړې نو موږ وایو دا وسیله جایز ده خو شرط پکې دا دی چې دا سړی به څه وي ژوندی به وي دا خو مړ دی مړ ته ته څنګه وایي چې دعاګانې وغواړه دویم دا به نیکعمل وي دا د نن سبا د ډیرو عوامو دا غلطي ده هر چا ته دعاګانو درخواست کوي ای بازو ته یې عادت جوړ کړی جی دعاګانو درخواست جی دعاګانو درخواست هغه مونځ نه کوي تو ته دعاګانو درخواست کوي هغه عقیده نه پیژني تو ته دعاګانو درخواست کوي ټول عمر هغه حرام خوري تو ته دعاګانې کوه یو سړی دی ستا پې ښه ګمان دی چې دی الله ته نږدې دی هغه ته ووایه زما دپاره دعاګانې وغواړه هر سړی ته دا ویل چې دعاګانې دعا داسې عبادت ته چې بس هر سړی دعا به یو قبلېږي نه دعا خو د نیکانو خلکو قبلېږي ستا په یو سړی باندې ښه ګمان دی چې او دا سړی نیکعمل دی دی به الله ته نږدې ورته ووایه وروره درخواست ته ته دعاګانو زموږ دپاره دعاګانې وغواړه دا وسیله څه شوه جای شوه بدعي وسیله او ناروا وسیله هغه دا ده چې یا الله ما د پلانی د لاسه وبخه یا داسې یا الله د پلانی د مخه مې وبخه یا الله پلانی درته یادومه ما وبخه یا الله په تا مې د قسمې چې د پلانی د مخه د پلانی د برکته به ماله دا راکې دا ټول بدعي وسيله شرك نه دی خو څه دی بدعت دی شرك په دې نه دی چې دی دغه انسان نه څه نه غواړي خو الله ته یو داسې کار وسیله کړو چې هغه بشریت کې نشتی په صحیح بخاري کې دا حدیث دی د عمر بن خطاب رضی الله عنه د خلافت په دور کې باران نه کېدو نغلړ په عباس رضی الله عنه پسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر او هغه ته وی وي موږ به پیغمبر ته وی چې زموږ د پاره دعاګانې وغواړه د ګور هغه جهیز وسیله ده اوس پیغمبر نشتی په دنیا کې نو ته زموږ د پاره دعاګانې وغواړه چې الله باران راووري دغه جهیز وسیله ده یو سړی چې دین ته څه ثابتې دین خو رد نه کیږي په دغه بدی وسیلو باندې ولې به رد نه کیږي کچرت د کار جایز وي چې یالله د پیغمبر د مخه دي سی وکنو څه ضرورت ته چې دی زی په عباس پسې خو په خپل کور کې په خپل دغه مسجد نبوي کې ولا سجد کړی وي دا به ویلی وي چې یالله دا انسان چې په دې قبر کې پروت دی د ده لاسه باران وکړه وی نه کړی دي سی ځکه چې پیغمبر هغوی د دې کار نه منع کړی دي او د پیغمبر په زمانه کې دا کار نه دی شوی د هغې لپاره منګړت روایت زما یو دو بیانونه دی وی ګور ان شاء الله ملاو بشی ته د مشرکانو په شبهات باندې رد کوم روایت او حدیثونه چې دوی ذکر کوي منګړت هغه ټول ما به توفیق الله رد کړی دي او اسی نه په سند کې کمزورتیا یا کمزور حدیثی یا منګړت قصه بس وی باران نه کېدو په هغه وخت کې نو د عائشه رضی الله عنها د کوټې هغه په چت کې کړکۍ چې دی کولاو کړی شو اسمان ته چې دا قبر ښکاره شي او بس یو باران راوورېږي کړکۍ کولاو کړو د کړکۍ ولې کولاو کړی چې یا الله د دې قبر والا د لاسه تا نه غواړو
هبلوز می یو پوسټ ولیدو چې د چا نشر کړو مسجد نبوي کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې قبر باندې لپاسه چې دا کومه قوبه ده شنه په دې کې وړه غوندې کړکۍ ده او دا کړکۍ دې لپاره د صفائی لپاره ده کولاوي وخت په وخت او د صفا کوي نو یو کس دا نشر کړو لپاسه بلې کړې وي وهابیانې بیا هم نه مني وهابیانې بیا هم دا وي هغه کړکۍ ده عجیبه کولاوي ده خرو دا قوبه خو د هغه وخت کې نه جوړ شوې قمق له دوره خو زه سوچ وکړه لږ دروغ وایي په طریقې ووایه دا قوبه خو وروسته جوړه شوې ده د عایشې رضی الله عنها په زمانه کې دا قوبه کمزیکي وه چې ته وایي چې دا کړکۍ د هغه وخت ده یا د هغه کړکۍ ده چې هغوی به د باران دپاره کولاواله چې باران وشي نو دغه دروغ دي او کم دروغ دي چې د سپین دروغ وایي چې په دې ماشوم پوهېږي چې دا دروغ دي وابیانی وی بیام نمینی سنگه زتا سر او منم اوستا خبر دا قرآن و حدیث خلاف دا نو دا وسیله وسیله بی ذوات او چی سمر اقسام دی دا طول بی دعی وسیله دا الحمدلله دی کس سی حدیث یا سی دلیل اغا نشتی دا خلق سره کم جدا کار کی والعلم عند الله دې تفصیل به ان شاء الله نور مخکې خرازي ها الله وی دا مشرکان چې چاته چغي وی دوی چاته چغي وی هغه یې الله ته چغي وی ناشنا خبره مشرکان چې چاته چغي وی هغه چاته چغي وی هغه یې الله ته چغي وی يبتغون الى ربهم الوسيله ولار لټي چې الله ته نږدې شم ايهم اقرب چې کم یو به نږدې الله ته ويرجون رحمته د الله د رحمت امید ساتي ويخافون عذاب او د الله د عذاب نه یریږي اوس یو سړی د الله د عذاب نه یریږي د الله د رحمت امید ساتي ته تلې هغه ته پروت یې هغه په خپله د الله د عذاب نه یریږي چې الله ما د دې عذاب نه بچ کا دومره طاقت د هغه نشتی د پلاني صاحب چې هغه ځان د الله د عذاب نه بچ کی دومره طاقت په هغه کې نشتی چې د الله د رحمت په ځان باندې راووري دومره طاقت د غنیشتي چې د الله د خزاني کولو کې ځان لدی سره والی دومره طاقت د غنیشتي چې ځان له فائدو ورکی یا د ځان له نقصان لري کی او ته د پروتي فائدې غواړې او نقصان وای نقصان نه بچ ساته کوم چې کې د عقل د دې مشرکان زمنګ په ملک کې ډیر درګونه مشهور دي یو به بګی یاد کو جګړه ډیر خلک یادې زموږ د پښتانه پیر بابا من بدی سی وایو چې زه پیر بابا څنګه چې تذکرہ دا غتی به بازو کتابونو کې چې دا خسړیو خسړیو خسړی چاته ویل کی ها دیندار چاته ویل کی ها چې د الله نه یریږي او د الله بندگی کوي د سیده کنه چرته کې دي کسانو سره کېنه سم ته پوښتې کوه پیر بابا د الله نه یریدو که نه یریدو که دوی چې نه یریدو نو بیا خو دی پیر بابا په شرمونو وشرمو نو بیا ته څنګه پروت یا نه یریدو الله خو الله دشمن شو نو دی به لازم وایي چې د الله نه یریدو ولې الله نه یریدو چېرې الله چې ته عذاب رانه کړي الله مې راونه نیسي نو ورته وایه وایه کوم انسان چې په خپله د الله نه یریږي په خپل هغه د عذاب نه په یره کې دی په خپل د مصیبت نه په یره کې دی ته څنګه تلې په هغه بسې هغه ته وایي چې زما نه عذاب لري که او ته هغه ته وایي چې ما له فایده راکړه او ما د نقصان نه بچ ساته د الله دا خبرې ناشنا خبرې دي که څوک پکې سوچ وکړي ځکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ځای په ځای دا خبره کړې ده وایي ما په دې قرآن کې قسمه قسم مثالونه او وضاحتونه کړي دي خو الله وی بیا هم ډېرو چې دی نو خپله لار خپله کړې ده انکار کوي د دغه حقایقو نه کوم چې الله سبحانه وتعالی واضحه کړې او په یو ځای کې الله وی وکان الانسان اکثر شیء جدلا الله وی دومره واضح مثالونه مې بیان کړي خو بیا هم د انسان چې جګړې نه کړي او بس مباسې نه کړي نه غلې کېږي اوس دې آیت کې بس مباسې ته ضرورت شته
نشتی خبر واضح خود دیو بیام تا سر چونکه چنانچه سنگا و دخو ولی اولادی و دخو پلانه دی و دخو آقای اللہ دی مقبت توحید بندی پوه کی دی سلام چی دا آیتی دلتا و دی راولو دی دی سر سکارت تفسیر دا لا اله الا اللہ دی آیت سر سکارت تا تا دا خبر واضح کرا وی اے موحید اے مسلمان تا دا آغا وقت پوری موحید نیشی جوڑ دی چی سو پوری دی د دې مشرکانو د دې کارونو نه ځان بیزاره کړی نه او هغه غیر الله ته چیغې وهل او د غیر الله بندګي کول که هغه پیغمبر دی که هغه په ملایکو کې دی که هغه ولی الله دی که هغه هر څوک دی وګورئ مشرکانو ته دغه خلکو ته چیغې وهلې الله هغوی ته مشرکان ویلي دي نو د لا اله الا الله مطلب څه دی د غیر الله د بندګۍ نه ځان بیزاره کول دا خبره دې ثابتول غواړي د هغې نه بعد آیت راوړی وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه أو كلت شيء إبراهيم عليه السلام خبر بلارته وخبر قومته إنني براء مما تعبدون يقينا زبيزاري ما بريم ده هغا سنة جتاسو يبندهي كوي إلا الذي فطرني مگر أغا الله چيزي پيدا كريم فإنه سيهدين أغا ما تني غلار خي وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون الله إبراهيم عليه السلام ده توحيد ده خبر بخبره بچو كي پريخه وده شات ده توحيد أغوية دوم روخه واضح إلاني وتوكو چه إبراهيم عليه السلام ده دنیا نلال خوشات توحيد پريخه وده لعلهم يرجعون ده ده پارا كسد ده مشرکان ده خبر الشرك نروابش شي ده توحيد ده ده فايدة من آيات وبا ديك دير زيادة مسألة دي خطة مسألة دلتا دارا ولي چه ده توحيد نا توحید مطلب داده یوازی اللہ بندگی کول او دا مشرکانو نا بیزارا کی دل تب اک اهم خبره یو روایت تا امام حاکم رحم اللہ را ولده و این للاسلام سوان و منارا و این اسلام هم دیشی نخی دی لکسن چی بیلارا کی دا بودونو نخی لگی دری پدی بودونو باندی پدی نخو باندی سلی سلی لار معلومه چی دا لار پلانی زید تلی دا لار پلانی زید تلی دیشی دیلی اسلام هم نخی دی چاگی لپتہ لگی دا سڑے مسلمان دے ندے دا سڑے موحد دے ندے دا سڑے عقیدے برابر دے کہ غلط ہے اگر نخو کی یون خدادا ومن ذالک ان تعبود اللہ ولا تشرک به شیئا یہ کی وازی دا اللہ بندگی کولو دا اللہ سر بس شیئر نشرکے دا دا ایمان علامت تے دا اسلام نخدا سنگ مسلمان دے چاگر اسلام دا نخب آگر کی نشتی او سنگ مؤمن دے جب آگی دانا خانیش دے یا مخی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او یو منز او زکاة او روجا او دا نیک عمل طرف تا دعوت کول دا بدکار نخلق منا کول دا دا اسلام نخی دے ابراہیم علیہ السلام امام الموحدین دا تذکرہ مخی مکسرہ ام دا توحید پہ درسونو کی تیرہ شوی خصفائی اعلانی ویوی پلارتا و قوم تازتا سونا بیزار ایما استا سونا دی معبودانو نبیزار ایما داد مؤمن شانت داد مؤمن شانت ولی دوی چیز بیزار مستاسو دی معبودانو نا وجد آغی دادا اللہ با قرآن کی بل ذکوی ذالک بی ان اللہ هو الحق و انما یدعون من دونی الباطل وی دا پا دی وجہ زکت چی اللہ حق معبود دے وأنما يدعون من دونه الباطل أو دا غنى لاواتي سمر مخلوقات رب الليكي أو دا غوي بندقي دا طول باطل معبودان دي نو دا باطل معبودان نو بزاريكي أو دا وبير أخكاركي ويبا خد ديزي كي قورا دا آيات دل تسر پر رو ديزي كي معنى دا لا إله إلا الله پرتا دا ويزستاسو دا معبودان منم كنا منم نمنم لا إله لا إله سيسا مطلب ده نشتي معبود بحق ماني نفي ديش إبراهيم عليه السلام ده وينه منام إلا الله مگر يو الله ندلت يمو إلا الذي فطرني مگر آغا الله چيزي پيدا کرن نو عبادته بندگي نفي کرده ده غير الله ثابت کرده چا ده پارا ده الله ده پارا مؤلف رحمه الله تطويل غالي وي ديت توحيد وي ديت سوي توحيد وي يو سريري
دی خبر تو خود کلاو کی گوره ما مخکم خبر ذکر کړی د خو تفصیل ډیر نه وشوي په هغه ځای کې فمن یکفر بالطاغوت چا چې انکار وکړو د غیر الله د بندګۍ نه دا خبره یاد ساتئ یو سړی دی لمونځ کوي روجی نیسي جهادونه کوي ذکر او اذکار کوي هر قسم عبادت د الله سبحانه وتعالی کوي او توحید منی مسلمان دی مؤمن دی بس دا خبر بس کی روانه انکار د غیر الله د بندگی نه هوینه لیکره توحید منم بس منم خدا قبرو دی چې پرتی دوی برکی سوی جی دا هر چا خپل لار ده بس دویم یو کوشش کئی دوم یو کوشش کئی دا عبادت تا دا دی خلقو برکی سوی چی بوتانو گٹو ونو دیتا نسبت دا عباداتو کئی دا دوی بندگی کئی دوی برکی تسوی جی مگی سنی شوی لی خوزا پا خپل توحید منو او زا منزم کم زرو جیم نیسم زکاتونم ورکوم حجونم کم جهادونم کم عمریم کم مور پلاسر خم کم هر سکوم واحد دی تب سب یا موحد دی شکیه نیه کسی با دیگه دی الا اللہ لا الہ الا اللہ پا صحیح معنو سر منینا نتو تا سنگوی جنا موحد دی اغدا وی ویزخو موحد ویزا صرف دا اللہ بندگی کم خود دوی دا ام سیدہ فدوی خو منگرد نیشو کولا نویتا سنگ اللہ بندگی کے یوازی چی تا پخپل دا عقیده نساتی چی دا اللہ نا علاوہ دا بلچا بندگی نیشی کے دے و چی چا اکر دا مشرک دے نو دیر خلق دی سی دی دیر خلق دا دیر خطرناک خبر ہے دیر خلق دی سی دی چی اغوی توحید منی دا اللہ بندگی نیم کئی مشکل بگی سے دے دا غیر اللہ دا بندگی نے انکار نہ کئی زکر ما توسطوئی چی دا توحید دو ارکان دی لا الہ الا اللہ نفی اثبات دا خو اثبات کرے چی دا اللہ دا پارا بندگی شتی خو دا غیر اللہ نے نفی کری دا نی دا نفی کری دا غیر اللہ نے دا کمزی مسلمان و موحد شو توحید دا پارا خدا لازم دا چی دا با ویخ صفا اعلان بکے لکہ سنگ چی ابراہیم علیہ السلام ہو کہو دیسی جرعات پا بزا کی پیدا کیا لکہ سنگ چی ابراہیم علیہ السلام کیو اننی براؤ مما تعبدو سم رج مخلوقات دا غیر اللہ غیر اللہ دا اللہ نعلاو دی دا دوی بندگیانی کی زد دی طول انکار کوم دا یو دا پارم عبادت نریسی دا یو دا پارم نسابی تی او سو کی چی عبادتو نکی دا غوینم بیزار ہے ما نی پیجنم او نمی دی پیجنی نی ملگر ہے ما او نمی ملگری دی تو سر دشمنی کو سورة الممتحنه کہ اللہ دا ابراہیم علیہ السلام مبارک ہوئی و ابراہیم علیہ السلام اعلانو کو دا غم ملگر و مؤمنان چی من گرے بیزار ہے اس تاسو دی شرک نا دا کم وقت پوری چی سو پوری تاسو توحید تنی روا پشی دلتا پلار امیاد کو دا پلار دا کار نبم زن بیزار ہے دانی چیزی پلار دے مخکر روز کمان یو کس تا پوسو کوئی زمانگا مور داو بودی داو پا مخمات ہوئی چی یو دربار او درگار تا یادی چی غیل زم بیمار ہے ما وی ما منکر خواغر نمانی اس مور دا نو بیارتا خیری کئی نو بوی زمو کنا دیتن که مور بوزی نا ولی دی مور خوب بتا بانی حق تے منوے خدا غیر مخیر چا حق تے دا اللہ حق تے نو تسکے دا مور حق پورا کے او دا اللہ حق منی ڈاکا چے بلا دا مور خود دا حق رے دا مور صحیح حق دا دے چی تے دا جنت لار و تا سانکے و دا جہنم لارے دا و تا بندی کنے تو دا بخبولا جہنم لار کولاوے سی جی تا با مور بانی مئینی قصفاو تو مور مور میں احترام دیکھوں قدر دیکھوں خود دا خبری نمانم وی خیری کو وی کا وجنم دی مرمی کا جیداد ندی اوباسم اومی باسا دا کیلی ندی شلم بلکل اوزما ہر ست تیاری ما خودی تا نیم تیار چیل اللہ سر دی با عبادت کی سوک مخلوق شریک کریش دا دا مسلمان شان دی دا دا مسلمان طریقہ ابراہیم علیہ السلام نیز دکی کن اللہ سوی دا غیتونو کی مخی و جعلها کلمة باقی فی عقبی
الله وی ورستنو کې دا خبره پرې خو ده کوم خبره د توحید دا خبر تم دغه شان بخپل بچو کې توحید پرې د دنیا نه لړ شي شاته توحید پاتې شي د دنیا نه لړ شي او ستا مور پلار او ستا خزه او ستا بچی او ستا نوسی او ستا کړوسی یک یوازې د الله بندگی کې دې سي طریقه جوړه کا ته دې غم وړې چې شاته مزه بنگلی سنگ پرې تم بچو ته سره بنگلو غم وړې ته د پټی او د زمکه او د ګاډي غم وړې جیتو به ځان نه پکې پاره موشي دوی ته سہولت دغه سہولت خو وختي تور دی د اخرت ته سہولت دې سوچ کړی کنه نو تم د ابراهیم علیه السلام په شاته په خپل نسل کې خبره د څه پرې ده خبره د توحید پرې ده الا الذي فطرني مگر هغه الله چې زه پیدا کړی منو دې چې وګوره عبادت یې ثابت کړه الله د پاره او د چا نه نفي کړه د غیر الله نه نفي وکړه دغې نه بعد آیت راوړی وقوله اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا اله الا هو سبحانه عما يشركون دلت الله سبحانه وتعالى ده مشركان حال بياني تجيب سمر قمر هيك براتري وده حقيقتنا سمر لري نسوي الله سبحانه وتعالى اتخذوا احبارهم ورهبانهم نیولی دی دوی مولیان خپل او پیران خپل اربابا من دون الله معبودان دالان علاوا والمسیح ابن مریم او مسیح علیه السلام زوی د مریم مسیح څوک دی عیسی علیه السلام ډیری وجې دي چې ده ته مسیح ولوی یو وجه دا ده چې ده به په چا باندې الله سراغ کودو دی معجزه وه د الله په حکم سراغ سړی به څه شو هغه به ښه شو څوک به مسح کړو هغه به ښه شو دته مسیح ویله کېږي نورې موجې دي اوسوال دلته دا دی چې دوی د مولیانو او پیرانو نه څنګه چینه معبودان جوړ کړي اتخذوا احبارهم احبار جمع د حبر ده او حبر د عالم ته ویله کېږي عالم ته څه ویله کېږي حبر دغه شان عالم ته بحر ویل کېږي بحر د ډېروالي د علم د لاسه د دریاب ویل کېږي بحر نو نیولي دي دوی مولیان خپل او خصوصا د احبار د یهودو د علماو ته ویل کېږي ډېر پوه خلک علم ورسره وو د یهودو سره علم ډېر زیات وو خو مشکل دا و چې عمل ورسره نه و او د نصارو سره علم نو خو څه ورسره وو عمل ورسره وو او دواړه به ګمراهی دي ورهبانهم او پیران راهب هغه چا ته ویل کېږي چې عبادت ډېر کوي علم ورسره لږي خو څه ورسره ډېري عبادت ورسره ډېري ښه خبره خو ده ښه ده که نه ده تاسو ته چې رڼا د علم په رڼا کې عبادت نه وي نو هغه اکثر غلطي ازو په دې ملک کې د صوفیه موفیه د پیران میران شته که د امیران صاحبان عبادتونه ښه ډېر کوي خو اکثر به بدعاتو کې ولیږي علم ورسره نشته په دې کې واقعه ما تاسو تفصیلا بیان کړی مو د ریاض الصالحین په درسونو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یو کس هغه یو کم سل کسان وجلي تنګ شو انسان د دې ګناهونو نه تنګېږي ورته یو حقیقت د ګناه سړی تنګوي څه وخته پورې به وکړي خو دا زړه به دې بیا اوس ته به چې څه وکړم ګرځي به د توبې په لار پسې داسې خلک ما سره ملاو شوي دي ناشنا ناشنا او کم رابطې چې ما سره خلک کوي د هغوی هغه جړاګانې چې زه تاسو ته ووایم تنګ شوی یم وویل زړه مې بس یو داسې لار راته وښیه چې الله ته واپس شم او د ګناهونه مې ختم شي د ګناهونه انسان تنګوي نو دیم تنګ شوی و وایي زه به چېرته لار لټومه د توبې نو لاړ په پیر صاحب پسې د پیران میران کار ورانې وایي ما ورته چې یو کم سل کسان مې وجلي دي او توبه وباسم نو په پیر صاحب باندې سي په پیر صاحب باندې علم نه وي غالبه په پیر صاحب باندې د الله نه یره غالبه وي د الله نه ډېر یریږي خو علم ورسره نه وي نو اوس دې خو د الله نه ډېر یریږي
او حدودی بگی کراس کری زوی نبی دین زویا یو کم سل کسان دی وجی توبی و باسی توبی و بی نیشتی ستا دبار تو سخت عابد زاہد انسان خیلی موسر نو اگو سشوی دی بکی مرکو بچاو توی جی دلتی او علیم دی دا غا خوالا ورشا پلانی علاقه کیو سیگی اغتو هذا علم خواله وراي اغتو وي ديشي طريقه مسل كسان موجلي توبه شتي كن ولي نشتي توبه دروازه خولا ود طريقه و تمو خو وي تبدا خپل علاقه بريري دغزي كي دا گونانگارو فاسقان فاجران و شي گن تا توبه تنه بريري پلاني زي كي نيكان خلق ديرو شي گل تلار شه توبه بدل الله قبول كي خوش اگر اوت بس اكيلي تا رسيدل نو چي مرشو ملائك رالو دا عذاب او ملائك دا رحمت بس مسألة دا چه ده کم یو کلی تا نجده ده او کم یو نلره ده رحمت والوه وی ده ده کم کلی تا چه نوانو اغیه تا نجده ده عذاب والا ملائکوه ناده چه کم نواته ده اغیه تا نجده ده دوی دقا خبرو کیو رب العالمین اده چه کم ازمکی نراوته اغیه تا لره کرا کمی تا چه نوانو اغیه تا نجده کرا الله دوره مهربانه بچه ده بس یو بانه غواری جسته ده گناهونه او بخی اون اغو چه غزه ایساب کو اندازه اوله گونه نو اغ از مکه نجده و کمی تجده روان و الله او بخ خلار و تا چه اصانه کرده الله نباد اغا علیم و تا دار اصانه کرده پیرسیم خود دروازی طولی باید نکره نو راهب عبادتونه دیر که خو علم ورسره علم ورسره نهی علم بهم ساتی او بیا به عمل کی دا به دا شریعت پرانای کی خبر آبری بیا خواه اللوی دی خلکو دی یهود و نصارهو دا خپل پیران او دا خپل مولیان دا اللہ سر شریک کرد کل چی دا آیت دا غواری دا عدی بن حاتم الطائی رضی اللہ عنه دا حاتم طائی زوی عدی دا مسلمان شیو امام احمد امام ترمیزی رحمه اللہ روایت روڑا کل جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آیت ہوئی اخو یا رسول اللہ لسنا نعبودهم یا رسول اللہ مگد اخوی بندگی خونه نکڑی دیسی یعنی مگ چا تبیرتا یا علیم تا سجدن دا لگولی یا رکوم وطن دا کڑی نو سنگا اللہوی چی دوی شرکان کڑی دا اللہ سر معبودانی جو کڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخوی چیز بس شیح حلال کو اللہ با حرام کڑیو اغوی با حلال کو تاسو با حلالو کنه اغوی همونگ با حلالو خواه وی یو شی با اغوی حرام کو اللہ با نو حرام کنه تاسو با حرامو کنه وی همونگ با حرامو وی فتیل که عبادتو هم نو دیتا عبادت وی کنه دیده سو وی عبادت و تا وی امام شوکانی رحمه اللہ و نور علماء بدی آیتو ما تفصیل لی کرده زیاد وی بدی که رد دی پلون تقلید بندی او هر سڑی چی دا مولا خبره هر ٹیم منی نو دی مولانی یو قسم معبود جوڑ کو کر ذکر چی یو شیح حلال اول دا چا کر دے دا اللہ حرام اول دا چا کر دے دا اللہ نو دے ہوئی چی پلانی سیب ہوئی چی حلال لے نو حلال لے پلانی سیب چی ہوئی چی حرام دے نو حرام دے اگر کدھ قرآن و حدیث خلاف او اگر کدھ قرآن و حدیث خلاف دا خود قدھ یهود و نصارہ و لارشو کر والمسیح ابن مریم عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ سر شرک کر دا غن معبود جوڑ کر او اللہ و تسویلو وما امرو الا لیعبدو إلها واحدة الله تدويلو چه ده يوم معبود بندگي بكوي وغسوك ته لا إله إلا هو چه نشتي ده بعد اقدر مگر آغا الله سبحانه عما يشركون پاك ده الله ده آغا كاروننا چه دويو تنسبت كي او يا دويو سر چه سوك شرك كي الله دهونا پاك ده انو ديزي كي گورا سبحانه عما يشركون دا توحید دا لا الہ الا اللہ تفسیر شو دا لا الہ الا اللہ تفسیر شو دا غیر اللہ نا دا عبادت نفی کول او دا اللہ دا پارا ثابت اول پا دیت بانی دیر خط تفسیر کی دیش غمونگ سر وقت لگ دا زغوارن چینا بابنن ختم کما دیکی چیو آیت دو بگی پاتی ویو حدیث دی زمان پا دی ملکونو کی دی بازو خلکو علماء لد امامانو لد دین دار و خلق را دغی مقام ورکره چی اتخذو احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله تو دخل ثابت اکی چی استاد عالم استاد امام استاد ملگره
په دې مسله کې خطا شوی دی، وګوره الله دا وایي، دی دا وایي، نو زه چا ومنو؟ دی بیا هم دا خپل مني. دا معبود جوړول شکر. نو موږ د علماو قدر او احترام کو، خو کوم ځای کې چې د علماو خبره د شریعت سره ټکراو خوري، د قرآن او حدیث سره، نو سره د ادب او د احترام د دوی دا خبره منوي، پرېږدو او صحیح خبره منو. په دې کې د علماو او د امامانو هېڅ بې ادبي نشته، بلکې همدغه حق دین دی چې الله موږ ته ښوولی، پیغمبر ښوولی، صحابه کرامو او همدغه څلور امامانو دا تربیت موږ ته راکړې. امام ابو حنیفه رحمه الله ځای په ځای ویلي دي، وایي کوم ځای کې چې تاسو ته صحیح حدیث میلاو شو، قرآن آیت ته میلاو شو، زما د خبرې خلاف وایي، زما خبره دیوال له راوچوي، قرآن او حدیث به منې. دا تربیت هغه موږ ته راکړې. نو سړی چې وایي زه حنفي یم، حنفي او د امام صاحب په مذهب یم، دا خبره خو له ته نه منې. حالانکه امام صاحب وایي کوم ځای کې چې قرآن او حدیث راغی، بس وایي دقه زما مذهب دی. څه ناشنا او د حکمت نه ډکه خبره امام صاحب کړې ده، الله سبحانه وتعالی دې وبخښي، الله دې برحم وکړي. دا خلک یې د مشکل نه ویستي دي. اوس یو سړی دی ګرځي په دې پسې چې امام صاحب مذهب ولټومه. څه ولټوم؟ امام صاحب مذهب. نو ګران کار دی، اوس یو ځای ته به زه امام صاحب څه ویلي دي، بل ځای ته به زه امام صاحب څه ویلي دي، دا بیا را جمع کړي، دا به راټولې. ته دغه هر سنه دمه کړې څه وایي؟ اذا صح الحديث فهو مذهبي. ولډیر مگر زه کوم ځای کې چېرته صحیح حدیث ملاو شو، دا د امام ابو حنیفه مذهب دی. کوم ځای کې صحیح حدیث ملاو شو، دا د امام صاحب مذهب دی. دا موږ چې اوس کوم آیتونه وایو، دا چا مذهب دی؟ د امام صاحب مذهب دی. دا حدیثونه د امام صاحب مذهب دی. نو اصل تابعداري خو د دې مشرانو دا ده چې تر دوی په دې خبرو باندې عمل وکړي، الله دې په موږ د عمل کولو توفیق راکړي. دا هغې نه بعد آیت راوړی، ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا، او باز خلق اغدي تنسي دلان على ومعبودان، يحبونهم كحب الله. ددغ معبودان سر الديس محبت كي لك سن محبت جدا الله سر كي. والذين آمنوا أشد حبا لله، أو مؤمنان خدير زياد محبت كي لك سر الله سر خا. ومن الناس او باز دخل کنا، مطلب دا شو چې الله دا نوی چې ټول باز خلق دی چې هغوی معبودان جوړ کړي د الله نه علاوه، داسې خو موحدین هم شته په خلکو کې. یتخذو نیولی دي اندادا. اندادا جمع د ند دی، او ند یو شی د یو شی سره برابرول. نو داسې چل کړی دی، دا مخلوق یې برابر کړی د چا سره؟ د الله سره. لکه حدیث کې چې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو کس راغی، ورته وایي یا رسول الله ما شاء الله وشئت، څه چې الله وغواړي څه تاسو وغواړئ. نو پیغمبر غصه شو، ورته وایي اجعلتني لله ندا، تاسو د الله په شان کړم، د الله سره دې شریک کړم. بل ما شاء الله وحده، بلکې کی هغه څه چې صرف الله وغواړي. يحبونهم كحب الله، محبت کوي د دې معبودانو سره لکه څنګه محبت چې د الله سره کوي. مفسرینو دلته دوه مطلبونه بیان کړي دي. یو وایي مطلب دا دی، دوی چې څومره محبت د الله سره کوي، نو دومره محبت ته د خپلو معبودانو سره کوي. په زړه کې محبت ته چا سره دی؟ د الله سره دی. بس زما په دې خبره رسېږي کېده رسېږي مره جواب راکوي کې محبت ته چا سره دی؟ الله سره. محبت دی بوتانو سره دی، یو شان محبت دی. مسلمانان دي نه دي؟ دې خبرې ته غوږ کېږدئ. سره د دې چې په زړه کې محبت د الله سره شتي، خو مسلمانان دي نه دي؟ دا بس رش توبه الله وي. وایي نه نیو وایي چې پلانې د شرک کار کوي، او یره هغه کلمه وایي دوی چې شرک کار کوي. کلمه وی او دو تا سو وی دو تا مشرک وی. مالک سات مخ کوي چې دې خلک کلمه وی په کلمه پوېږي، نه دا مشرک نه شو اوسه شو. اوس دا چې کوم دی الله سوی وی، دوی محبت زما سره هم کوي، محبت د معبودانو سره هم کوي. نو ته به زما په خوله باندې پټۍ لګې چې دوی په باره کې سمو وایي، ځکه چې دوی محبت د الله سره کوي. محبت خو د الله سره کوي، خو سره سره محبت ته چا سره کوي؟ د غیر الله سره.
چې دوی ته معبودان جوړ کړي دي سي محبت لکه څنګه محبت چې د الله سره کوي. دویمه معنی دا ده وی دوی محبت کوي د خپلو معبودانو سره لکه څنګه چې محبت کوي مؤمنان د خپل الله سره. ودي چې مسله ګوره جدا شوه. څنګه جدا شوه؟ اولنی که خود دوی محبت د الله سره محبت د معبودانو سره یو شان دی، نو دا هم شرک او کفر دی. دیز که اوس واوره د دغې نه غټ کفر دی چې د دوی محبت چې څنګه د خپلو معبودانو سره دی دیسې محبت د مؤمنانو د الله سره دی، نو د الله سره د دوی محبت دومره نشتی څومره چې د معبودانو سره دی. ورسېدو بهیو که نه؟ دا د هغې نه غټه خبره شو، د هغې نه غټ خباست شو. ځکه چې په هغه ولو کې خو لا دومره دي چې محبت یو شان دی. دیسې کې محبت د غیر الله هغه څه دی هغه پې زورور دی، الله سبحانه وتعالی ته موږ ساتي. ښه، ځکه چېرته تجربه وکړه د غیر الله په نوم ولا قسم ورکړه. څنګه وته ته دا کار کړی وینه ما خو نه دی کړی. قسم وخوره، قسم مې دی په الله مې دی، قسم یې په الله مې دی، قسم یې په قرآن هم قسم وخوري او زر قسمونه دله خوري. د سید وایي ته د پلاني صاحب باندې قسم وخوره، پلاني پیر باندې، پلاني مشر باندې قسم وخوره، تباه کې مې سم خیال دی. محبت یو شان دی، یو شان نه دی. هغه ډیر دی، هغه تعظیم ډیر دی. د الله سره دومره محبت دی چې څومره چې د غیر الله سره دی. بل مثال پهله درکمه ډیر مزیدار، د مسجد نبوي د هغه عیسې سره محبت ډیر ساتل په کوم ځای کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خښ کړی شوی دی، د کعبې نه ډیر. دا ډیر دقیق مثال دی. سب څه خیال چې دوی محبت یو شان دی نه، د پیغمبر سره محبت او د هغه د قبر سره محبت د الله سره د محبت نه زیات ته او ډیر دی. ځکه هغه یو دی که نه مشهور مقرر نومینال بیا دا خلک راته صفتونه به راله کوي په شیشه وی د پیغمبر د مور قبر لاړم هلته چې کوم سکون ماته میلاو شو دا وی زه کعبې ته دننه ننوتم هلته ماته نه دی میلاو شوی. نو یحبونهم کحب الله، محبت کې د هغوی سره دیسې محبت لکه څنګه چې مؤمنان د الله سره کوي. ښه، د مؤمنانو حال خو هم واوره که د موحدینو دا خو دوی حال دی. موحدین څه دي؟ والذین آمنوا اشد حبا لله. موحدین محبت تر ټولو زیات چا سره دی؟ د الله سره دی. والله دی بمونږ قایم او دایم لري. دیسې کې به ته یو فایده ذکر کړم چې کله نا کله انسان د دنیا سره هم دومره محبت وکړي چې د الله سره شریک کړي، بلکې د الله سره د محبت نه زیات محبت د هغې سره وکړي، د دینار او د درهم او د ډالر او د روپۍ سره. والعیاذ بالله، زړه د محبت د دنیا نه ډک شوی، الله ته یېري، پیغمبر ته یېري، دوم د شرک په یو قسم کې پراته دي چې دنیا یې راوچته کړه، د الله سره برابر نه کړه، د الله سره چې کوم محبت کې د هغې نه یې موچته کړه. بیا دا فایده ساتي چې د محبت اقسام دي. محبت څه دي؟ اقسام دي. محبت د الله سبحانه وتعالی دپاره دا خو واجب دی. دا څه دی؟ واجب دی. ته د پلاني سره محبت کوې چا دپاره کوي؟ د الله دپاره کوم. دا خو واجب دی، دې سره ایمان پوره کېږي. د الله دپاره دوستي او د الله دپاره دشمني. دویم محبت طبیعي محبت چې هغه اثر نه چي په هغه محبت باندې کوم چې ته د الله سره کوې. محبت د بچو سره، محبت د ښځې سره، محبت د مال سره طبیعي، خو په شرط دی چې اثر وانه چي په کوم محبت باندې؟ د الله سره چې کوم محبت دی. هیڅ خبره نه، هر سړی په خپله ښځه مین دی، بچو مین دی، په دنیا مین دی، په مال مین دی. خو ما مخکې چې کوم خلک ذکر کړو چې دنیا یې د الله سره شریکه کړې ده، د هغوی د محبت د دنیا سره
دا غید لسه متاثر شوی دا آغا محبت چی کم دوی دا اللہ سر کئی نستا دا بچو سر چی کم محبت تی دا خزی و دریار و دادر سر چی کم محبت تی چرت دا محبت با آغا محبت بانی ضرور نکی کم چی تا دا اللہ سر کئی یا دا غیب پشانیم نکی گوری ضرور خبری دا غیب پشان کئی بهم نا دا طبیعی محبت تی دریم آغا محبت یو شی سرا دیسی محبت کول یو مخلوق سرا لکا سنگ محبت چی دا اللہ سرا که دا کفر و شرک تا ولیادو باللہ ہم دا دقی خبر و شو مخی بس دا عاشقان ما عاشقان چی بشیر و شایره کی گلی ولی ولی نو آغزی کی دا اللہ توہینو کی دیو معشوقی دا لاسا اگا معشوقی سرا دومر محبت کلی چا محبتو چا چوی چا دا محبت نا اللہ سر دا محبتنا بیگی بے گڑی اوڑی ہوئی درشا محبت باباگانو درگاونو سر و پیغمبر سر و ولی اللہ سر و علماء سر خدیر محبت من کود نیکانو خلقو سر خود دیسی محبت خود سر نکو سنچل اللہ سر کود دیسی دکھنے نا دا اللہ سر محبت زمنگا ردی ناشنا مقام دی بے دویم نمبر چاہ سر دیر محبت کو بے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کو خود پیغمبر سر دومر محبت نکو سمر جن اللہ سر کو دی خبری تو وک کولاو کی زکر چاہ خالق دے مخلوق تے کم زکر خالق و کم زکر مخلوق دا غین بعد کچر تا پا دنیا کچا سر محبت کو طبیعی محبت اگر جیس محبت تے چی بدغ محبتو نو بنی اثر نا چی نا جی تا پا جنی دی ولی دو لیوانے شوی و دین دنے یر شو اگر محبت ضرور شو پا اگر دین بانے مگر ہر سے دنے تباہ و برباد کرو بچو دنے ہر سے تباہ و برباد کرو مال دنے ہر سے ختم کرو دیسی بنا کیے اللہ سبحانہ وتعالی زمان پا ضرورنو کی دا محبت دا اللہ سر خدیر کی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا منگل دا اللہ چرت دا توفیق نرکے و ندی اللہ اگر اوخرا ولی چی منگ دیو مخلوق سر دمر محبتو کو لگا سمر جل اللہ سر کو اللہ دیگا وقت نراولی اللہ دیگا کفر و دیگا گنان دی اللہ منگا بچ ساتی جہنم کی ہم مشرکان چی کل دیو بل سر دا خبری کئی جہنمیان وی منگا دا کری و منگا دا کری نو یو خبر با آلتا ہوئی دا کئی تاللہ ان کننا لفی ضلال مبین وی زمان دی پا اللہ بانی قسمی چی منگ خب اخکار گمراہی کی پراتو با دنیا کی خدا کم گمراہی دا اذ نسویکم برب العالمین کل چی منگ برابر اول دا معبودان دا اللہ سرطو گروی دا سو مخلط گمراہی دا پا جہنم کی بی پوشو خالتا پوی دا صفائی دا نورک والحمدللہ ثم الحمدللہ شکر باسی چی اللہ با دی حقیقت مانی تاسو با دنیا کی پو کریے چی سنگتے و مخلوق روچتے و دا اللہ سرے ملگرے کے و دا اللہ سرے شرکے کاغا عبادتی محبتی کردہ دا محبتوں میں عبادت تے محبت سرے عبادت تے دا عبادتی و قسم تے و دی باب کی یو حدیث روڑے دے وی وفی الصحیح و اس دل تیدانی دیو ہے چینا صحیح نمورا سی شیرے صحیح بخاری آدے کہ صحیح مسلم آدے یا مطلبی داری چینا حدیث صحیح دے خو دا حدیث سی کم مؤلف رحمه اللہ روڑے دا پا صحیح مسلم کی دا کم چی بینول والدے نو مطلب دا شو چی وفی صحیح مسلم امام مسلم رحمه اللہ دا روڑے دے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردہ انہو قال من قال لا الہ الا اللہ چاچی لا الہ الا اللہ ہوئے خبر ختم شو لا الہ الا اللہ ہوئے بس مسلمان شو من قال لا إله إلا الله چاچ لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله أو إنكاري وكو دا حرغ معبودنا چدا لانا لوي عبادت كي حرم ماله ودمه مال حرام شو أو وين يسشوا حرام شو وحسابه على الله عز وجل أو دباتين حساب كتاب بوسر سوك كي بوسر الله كي مالو وینا حرام شو مطبعین دا دا مال سوک نیشی اغسطه او دا دا وینا سوک نیشی توی والا ولی تکی جی مسلمان شو واضح دا حدیث دلتا ولی را ولی دا حدیث دیده پار را ولی
چی دا لا الہ الا اللہ مطلب دا نرے چی صرف دا پا خلو باندی ویو خبر ختم شو. لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ. لا الہ الا اللہ ہوئے او دا الانی موکو دا لانا علاوہ چی دا چام بندگی کی دا طول زن نمنم او دا پا باطل دی او دوی سر اس حق دا غی نشتی. دا واضح حدیث دی بلغينا بعد مؤلف رحمه الله وشرح هذه الترجمة ما بعدها من الأبواب أو ده غير الله ده بندقين إنكار كول ده دينا بعد شوي سمر بابونا وموزوغان رواني طولهم بدق تفصيل كي لقد دينا بعد شكم باب ده روان درس كي بوايو بلاس باني ده بيتل وبنغلي بلاس أول ده ريس أوكم ده بغالة كي أميلة جول قوتي سر عقيدة ساتل دا تارونو سر عقیده ساتل، دا دوکو سر عقیده ساتل، تاویزون استعمال اول، جادوگرانو خوالتل، دا کودگر خوالتل، نظرانی منخت کول، دا غیر الله دا پارا، قبرونو بانی لاسون راخ کوده، دا غیخ کول اول، دا غی ساتل، دا طولی مسئلی براوڑی ونوی دی خبری تفسیر دا روان کتاب بیکی وی. اولا دی مولا، اوگا دا برکتی جون راکی، دے دا پارا چلے اللہ سبحانہ وتعالی دا توحید پاکی خوازی ہے کو پاکھر ہے کہ مؤلف رحمہ اللہ وی فیہی مسائل پا دے باب کی مسائل لی اور دا خبر امک کی ذکر کرے ہو چھے دا دا غادت تے چھے اول آیت روڑی بیس روڑی حدیث روڑی بیس ہوئی پا دے کی مسائلی ری منگے تقریباً الحمدللہ سا شپگ باب دلتا من ختم کرو پر روان درس کے بعد وہ باب نشورو کو کجوندی واللہ وقت دا وسا پوری تاسو ووری دا چی دا امام محمد بن عبدالوحاب دا امامانو گستاخی کری دا خبر یادی ساتی گو ریخا چی تاوس تاقا حقیقت معلومی شی خلق دا ببارکی سوی وسا پوری تاسو ووری دا چی دا وسا پوری دا اللہ گستاخی کری دا پس ازی کی دا پیغمبر گستاخی کری دا پس ازی کی ویلی دی چی زفیقی مقی نما نما سزی کی دیسی نور سے خبر کردی چلی شریعت خلاف ورزی کردی بلکہ غریب خوص لگیا دا دا کتاب بختم شی لگیا دے او نورم دیر کتابونی موضوع دق ثابت ہو الواری چلی اللہ بندگان ہو اللہ دا طول نوچت دے اگر دا ثابت ہو الواری تو محمد بن عبدالوحاب داوی محمد بن عبدالوحاب بیدبی اکرا اگر گستاخ دے اگر دا کفر ٹاپی لگئی دیتا دا کفر ٹاپ ہوئی ہوئی مشرک تا مشرک ہوئی ہوئی نو مشرک تا مشرک نیم سب ہوتا ہوئی اما یہ روئی محمد بن عبدالوحاب ہوئی مسلمان تا کافر ہوئی آغا ہوئی وی آغا مسلمان مسلمان ندے چا قبر تا سجدہ لگی وی تو تا مسلمان ہوئی تاسو تا مسلمان ہوئی نو آئی ہوئی تا کر نو دا خبر خوال اللہ بین کر اللہ پیغمبر بین کر اصلا خبال جیب نخونا بین کر ایسی آغا سدے تعصب دیسی اللہ سبحانہ وتعالی دیو سرزا ہوں گا ملاقات پا جنت الفردوس کی وکی وی فیہ مسائل پا دیکی مسئلی دی فیہ اکبر المسائل و اہمہ نطولنا غٹا مسئلہ وی پا دیکی دا اگر کم دا وہی تفسیر التوحید و تفسیر الشہادہ دا توحید وزاحت پا کیوشو دا شہادت دا لا الہ الا اللہ وزاحت پا کیوشو و بینہا بی امور واضحا واضح خبر سر وی خبر خواضح شو پسی چی اکمی خبری منہ آیت الاسراء دا سورت بنی اسرائیل اگا آیت چیو چی دوی چی چا تا چی غوی اگا بخپل دا اللہ بندگی کی وی بینا فیہا الرد علی المشرکین پا دیکی رد دے پا مشرکانو باندی الذین یدعون الصالحین چا غوی عبادت کی دا نیکانو خلکو ففیہا بیانو ان هذا هو الشرک الاکبر ندگا آیت ندا واضح شوا چی لدگا نیکانو عبادت کول دا شرک اکبر دے ومنها آية براءة سورة التوبة يا دي سورة سورة براءة مولكي وأغا آيات سووردو بين فيها بأيك دا وزيشو چه أهل كتابو دخبلو مليانونا أو دخبلو بيرانو علماؤنا معبودان جور كريو دا الله سر شريك كريو وبين أنهم لم يؤمروا إلا بأن يعبدوا إلها واحدا هلاكو يا الله غوي تويلو چه تاسو بدا يوم معبود بندگي كوي خواهوي دي سوى نكرا صرف گور اللہ دیتا شرک ہوئی چی دوی والا حلال حرام کو حرامی والا سکو
حلال کو د الله غوونه منله نو د هغه مبارک دي سخل چې رمضان شو ته وي او سجدي وته لګي دا وی د شرک نشو. ومنها قول الخليل عليه السلام للكفار او ایتغه خبره وورده چې ابراهيم عليه السلام کافرانو ته کړي و چې تاسو نه بيزار يم نو نفي د غير الله د بندګي وکړو د الله لپاره ثابت کړ. ومنها آية البقرة او سورة بقرة دا آية تا ووردو چه اللہ دا کفار و مبارکی ہوئی چه دوی دا غیر اللہ سر دمر محبت کی لکه سمر محبت چه چه سر کی دا اللہ سر کی وی پا دق آیتونو کی لان دی انجام ذکر شوئے دے وما هم بخارجین من النار او دوبا دا جہنم نا نروزی نو چه دا جہنم نا نروزی نو دا خوبی شرک شو کرنے چه کچه شرک آقا گناہ ریچ تر امیشن پارا جہنم تا نباسی بین اشنا خبر کردی دو وکی دی وی اللہ داوی چی دوی دی معبودان و سر دیسی محبت کی لکه سنگ چی دا اللہ سر کئی نوی دا اللہ سر محبت کی خو اسلام تا ننووتو نو بیا سوی فکیف بمن احب الند اکبر من حب اللہ نوی داغا سلی و بارکی بس سوی چی دی معبود سر محبت دا اللہ سر دا محبت نم دیر کئی تیر دتو بیا سنگ مسلمان وی بیا داو ورہ وكيف بمن لم يحب الا الند وحده ولم يحب الله نداغ سلي وبارك بسوي شد الله سري سر محبت نشتي ودق غير الله بوري خطأ. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم او دلت بلا مسألة ثابت شو اغا حديث ويتا ووري ودى پیغمبر چا لا اله الا الله وكفر بما يعبد من دون الله او انكاري وكو غير الله دا بندگين علي مال حرام شو علي وين حرام شو نو امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله وی دا واضح دلیل و عظیم دلیل چی دی که معنی دا لا اله الا الله واضح شو او دای بی اوی وی لا اله الا الله ویلو سر صرف وی نا او مال نا حرامی حرامی گی دی سر نا بلکی که یو سلی دا وی چیزی معنیم پی جنما یو سلی دا لا اله الا الله وی او معنی پی جنی مال وی نا حرام شو معنیم پی جنی انکار دا غیر اللہ دا بندگی نرے کرے سبحان اللہ لا الہ الا اللہ وی معنیم پی جنی انکار دا غیر اللہ دا عبادت نرے کرے نوی پیغمبر دا مبارک ہوئی جدا مسلمان نرے فا ان شک او توقفا کچھر تے شکو کو چہر کی دیشی دا چھرے قبرون لزیو دے گٹو ورود پراتنی کی دیشی دوی نام سی یا توقفا ودرے دو ویدو بارک دا سنیم لم يحرم ماله ولا دمه ندم معلوم حرام ندي او ده وينم حرام انا مسلمان ندي باخره كنا شنا خبره كده فيا لها من مساله ما اعظمها واجلها شنا شنا غته مساله ده وي سمر عظيم مساله ده ويا له من بيان ما اوضحه او بيوي داري راجي بده جي سنگ الله وازي كده دا خبر جي لا اله الا الله ديته وي وحجة ما اقطعها للمنازع او الله سنة اشنا حجة قائم كده او بيا بي مودير ندي بوشي الله سبحانه وتعالى دي بمنغ خبوك او الله سبحانه وتعالى دي بمنغ دا عمل كول توفيق راك هدي سر جي دا بابو مختتام تورسيدو دا درسو مختتام تورسيدو حاصل دا دي باب داشو کمی خبری چی پا آخری کی ذکر شوی او آغی که اهم دا چی دا غیر اللہ دا بندگینا انکار کول او دا مشرکان و نزان بیزار کول دا مطلب دے دا لا الہ الا اللہ او دا آغا وقت پوری تا مسلمان نیشی جوڑے دے چی سو پوری تا دا غیر اللہ دا بندگینا انکار نہیں کرے دے سرا زمین دا درس اختتام تا غرسنو انشاءاللہ پر روان درس کے با ایو نئے باب شروع کو پلا سنو باندی بنگڑی پلا سول پغاڑو کیا میلونا چول گوتی تاویزونا اڈو کی پیزار چلی گاڑو تاو کورونا دا چول دا دی سحکم دے خط تفصیلی بے پر روان درس کے بینو اللہ سبحانه وتعالی دی ومنگتورو بان اخبال خاص رحمو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین